السلام عليكم زعما ګرانو دوستانو ما مرګرو دا هانته راغلی اوسه وبای هانته ویډیو زعما یوټیوب چینل دی رنګول رباب او زه بخپله تاسو ته مخاطب یم رنګول رحمان یو څو ښایسته ښایسته نغمې تاسو ته غږوم البنه انشاءالله ستاسو به خوښ شي مینهوالو My YouTube channel, the ring will love up, subscribe, kill it. What would that be? What would it be? You're clearly not what I'm talking about.